د ننګرهار ولایتي مسؤلین وایي تیر کال د دغه ولایت په مرکز او ولسوالیو کې شاوخوا 300 بېلابېلې رغنیزې او اقتصادي پروژې پلې شوي چې له ډلې یو شمېر تکمیل شوي او پاتې نورې تر کار لاندې دي. په تیر 1404 کال کې چې تقریبا 300 پورې شاوخوا پروژې موږ لرلې او دغه پروژې چې د زیاتره برخه د امارت په مالي لګښت او همدارنګه یو څه د همکارو مؤسسو په باندې د هغوی په همکاري باندې روانې دي نو چې تقریبا د دې کارونه 80% تکمیل شوي یعنی زیاتره پروژې بشپړې شوي دي او یو څه اندازه پاتې دي چې هغوی کارونه جریان لري. د ننګرهار ولایت ویان قاری احسان الله عثماني له امید راډیو سره په خبرو کې وویل دغه پروژې د یو متوازن انکشاف له مخې ټولو ولسوالیو کې عملي شوي دي. زیاتره پروژې تقریبا 95 پروژې د کلیو پراختیا ریاست تر چتر لاندې، 14 پروژې د معارف ریاست تر چتر لاندې، 10 پروژې د زراعت ریاست تر چتر لاندې، همدارنګه 8 د خروالۍ تر چتر لاندې، 8 پروژې د پویدامي ریاست تر چتر لاندې، تقریبا 8 پروژې د روداتو خروالۍ او 13 پروژې د خوږیاڼو خروالۍ او همدارنګه د غنیخیلو خروالۍ 7 پروژې دغه شوي. د مسؤلینو په وینا دغه پروژو کې زرګونه کسانو ته کاري زمینه برابره شوې او ترڅنګ د پرمختګ او آبادۍ په برخه کې رغندرول لوبولی دی. نو دا سړک مخکې خام و، خدای شته دلته به چې باران شو یو واقعه به درته ووایم چې باران به شو چې څنګ کې به موټر تېرېدو زمونږ کپړې جامې به یې لمدې کړې ګنده به یې کړلې. نو موږ د اسلامي امارت د مشرانو څخه ډیره زیاته مننه کوو. دغه سړک کوم نیمګړي کارونه چې وه دا راته انشاءالله پخوي او جوړوي. نو آینده کې هم د مشرانو څخه دا تمه هیله کیږي، د ښاروالۍ څخه مو تمه کیږي چې کومې نیمګړې پروژې وي، کوم نیمګړي کارونه یې دا راته سرته ورسوي او کوم خام سړکونه یې دا راته پاخه کړي او ویالې راته پاخیږي. ګوره دغه سړک اول خو د امارت اسلامي نه ډېره مننه کوم او قدرمن والي صاحب نه، ښاروال صاحب نه ډېره مننه کوم چې واقعتا چې دغه پروژه دلته تمویل شو. دا دلته ډېر رش شو، واقعیت خبره ده دلته دومره رش شو چې د چا خبره دا 4 ولایتونو دا ګاډي ما په دې باندې روان ول. خو اوس ډېر د شکر ځای په دې درته چې دا اوس دا ګڼه ګوڼه د دې نه ختمېږي. بل دا چې دا د ننګرهار لکه د بدن یو د مخ ښکلا ده، لکه چې د لغمان راځي او په ننګرهار دننه کېږي نو دا یو ښکلا ده موږ دپاره. دا د ولسونو په استازیتوب درته وایم چې دا ډېر مطلب ډېره ښه پروژه و او چې دا هغه شو موږ مننه کوو د خپل د امارت اسلامي نه مننه کوو د ښاروال صاحب نه خیر مننه. د یادونې وړ ده چې د ننګرهار په لرو او پرتو ولسوالیو کې هم اقتصادي او رغنیزې پروژې پلې شوې دي.